بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګران دوستانو، راغلاست درته وایم. نن موږ په HTML کې په اسایډ ټګ باندې کار کوو. اسایډ ټګ په HTML کې د اړخیز یا مرستندویه محتوا لپاره کارول کیږي. دا هغه معلومات دي چې د اصلي محتوا سره تړاو لري خو اصلي موضوع نه وي. په زیاتره MI سیستمونو کې چې موږ تاسو کله یو MI سیستم جوړوو، منیجمنت انفارمیشن سیستم، موږ سایډبر کاروو. د دې سایډبر د ګریډ کولو لپاره موږ اسایډ ټګ څخه استفاده کوو او په دې کې بیا نور لیستونه او نور کنټینټ چې دي هغه ځای پر ځای کوو. نو اسایډ یوې خواته کنارې ته ایښودل شوې محتوا چې هغه ته سایډبر وایي. په دې سایډبر کې موږ سره زیاتره وخت مینو اضافي لینکونه، اعلانات، نوټیفیکیشن او داسې نورې برخې شتون لري. دا چې موږ تاسو څنګه ګریډ کولی سو، راځم ویژوال سټوډیو کوډ ته. په دې کې ما یو فایل ګریډ کړی د اسایډ.html ایکسټنشن سره او بل هغه ته لږ ډیزاین ورکوو او style.css فایل مې ورته ګریډ کړی ده. نو راځم لومړی HTML کوډ کوو. په دې کې زه دې ته یو ټایټل ورکوم چې MIS ډاشبورډ. بیا راځم باډي برخې ته. په باډي برخه کې زه څه کوم، یو هیډر اخلم. په دې هیډر کې زه څه کوم، یو H1 اخلم، ورته لیکم چې MIS سیستم. بیا راځم د هیډر څخه لاندې دلته زه یو ډیو اخلم او دې ډیو ته یو کلاس ورکوم چې لایاوټ. دا کلوز کوم. بیا راځم د دې په داخل کې څه کوم، زه اسایډ ټګ کاروم. دا ما سره یو سیمانټیک ټګ ده. سیمانټیک ټګ په دې معنی باندې چې یو مینینګ لري، یو معنا لري. مثال موږ کپشن وایو، ایمیج وایو، کله چې ایمیج انسرټ کوو، ویډیو، لینک، دا ټول موږ سره سیمانټیک ټګونه دي. اسایډ د ګریډ کولو په خاطر باندې موږ اسایډ ټګ کاروو او بیا په دې کې هم زه څه کوم، یو کلاس اخلم. دې کلاس ته نوم ورکوم چې سایډبر. دا کلوز کوم، انټر کوم. په دې اسایډ داخل کې زه څه کوم، یو ان آرډرډ لیست کاروم. په دې کې زه لیستونه اخلم او په دې کې ورته لیکم ډاشبورډ. بیا راځم یو بل لیست اخلم. په دې لیست کې ورته لیکم چې امپلای. مثال دا ما سره یو MI سیستم ده، منیجمنت انفارمیشن سیستم. راځم یو بل لیست اخلم او په دې لیست کې ورته لیکم چې ریپورټس. ترڅنګ یو بل لیست هم اخلم او دلته ورته لیکم چې سیټینګز. موږ په اسایډ سایډبر کې ورته کنټنټ موضوعات شاملوو. راځم اسایډ ما سره کلوز، ان آرډر لیست هم کلوز او په داخل همدې ډیو کې د اسایډ څخه لاندې زه څه کوم، یو مین ټګ کاروم، مین برخه. دې ته یو کلاس نوم ورکوم، کلاس اخلم، نوم ورکوم چې کنټنټ. بیا راځم دا کلوز کوم. د دې په داخل کې ورته یو H2 اخلم او دلته ورته لیکم چې ډاشبورډ. ترڅنګ راځم په یو پاراګراف کې زه پښتو لیکل ورته کوم او ورته لیکم چې د MIS سیستم اصلي محتوا دا داسې ده. البته دا اوس ما HTML کې یو اسایډ ګریډ کړ، کراس سم په CSS کې ته لږ ډیزاین ورکړم. د دې لپاره زه راځم د لومړۍ باډي برخې ته، البته لنګویج چینج کړم. باډي برخه، په باډي برخه کې دې برخې ته لږ ډیزاین ورکوم، مارجن ورته ټاکم چې دا د ما سره 0 وي. لږ ډیزاین ځکه ورکوم چې تاسو د اسایډ په اصلي هغه هدف باندې پوه شئ. ترڅنګ پوینټ فامیل ورته ټاکم چې دا د ما سره وي اریال. او د دې په خوا کې راځم بله برخه چې موږ سره هغه هیډر مې ګریډ کړی و. هیډر ته لږ ډیزاین ورکوم، بیکګراوند کلر ورته ټاکم. بیکګراوند باید څنګه وي موږ سره، دې ته یو هیکزاډیسیمل کلر ورکوم، البته 2C3. ترڅنګ E50. او د دې په خوا کې راځم د کلر ورکوم. کلر دې موږ سره وایټ او پیډینګ دې موږ سره وي 15px. راځم بله برخه موږ سره یو کلاس ما اخیستی و لایاوټ په نوم باندې. دې کلاس لږ ډیزاین ورکوو همدې برخې ته. په اسایډ کې موږ ډیو کې یو کلاس اخیستی و د لایاوټ په نوم باندې.
لایوټ ته ټاکمه چې ډسپلی دې موږ سره څنګه وي، هغه دې وي فلیکس. بیا راځم بل کلاس موږ اخیستی و سایډبر. کله چې موږ تاسو په سیسس کلاس ډیزاین ورکوو ډاټ د همغه کلاس نوم سایډبر موږ کلاس اخیستی و، دې ته ویډ ټاکمه چې دا دې موږ سره څومره وي، اندازې 220 پی ایکس ورته ټاکم. او بیا راځم بکګراوند ورته ټاکمه چې دا دې موږ سره په دې رنګ باندې وي. او د دې په خوا کې کالر ورته ټاکم، سپین رنګ ورکوم. ترڅنګ مین هیډ څومره وي، هغه دې وي موږ سره سل ایچ. بیا راځم بله برخه موږ سره وله د ډاټ سایډبر په نوم باندې همدې سایډبر ته لږ نور هم ډیزاین هم ورکوم، البته یو ایل برخې ته. که موږ دلته راسو په سایډبر کې موږ یو ان آرډرډ لیست اخیستی و، دې برخې ته هم ډیزاین ورکوو. ډاټ همدغه کلاس د ډاټ په تلو باندې په دې کې بیا موږ سره یو ایل و، د لیستونو ته ډیزاین ورکوم. ورته لیکمه چې لیست سټایل دې موږ سره چې وي دا دې نان وي، او د دې په خوا کې پډینګ دې موږ سره څومره وي، هغه دې وي 0. او اوس که راشم موږ په دې یو ایل کې لیستونه اخیستي ول، ډاټ سایډبر، او په دې کې موږ سره لیستونه ول. دې لیستو ته ټاکمه چې پډینګ یې څومره وي، 15 پی ایکس مثال په ډول باندې. او راځم ورته وایم چې د دې بارډر باټم هغه دې موږ سره وي یو پی ایکس سولیډ، او دغه دې رنګ وي یو هکساډیسیمل کلر ورته ټاکم، 2 سی 3 ای ترڅنګ 2 سی، یا که ورته ولیکم چې 50 نو بهتره به وي. راځم بله برخه موږ سره وله کنټینټ. په مین برخه کې موږ یو کلاس اخیستی و د کنټینټ په نوم باندې، دې ته لږ ډیزاین ورکوم. او دې ته لیکمه چې پډینګ دې موږ سره وي 100 پی ایکس. د دې په خوا کې فلیکس موږ سره وي 1، او ترڅنګ فونټ ویډ دې موږ سره وي بولډ، ټیکسټ الاین دې موږ سره په سنټر کې وي، او کلر دې موږ سره څنګه وي، هغه دې وي بلو. د دې په خوا کې بکګراوند کلر دې څنګه وي، هغه دې موږ سره مثال یو کلر ورته ټاکم سیده، د دې ما سره بکګراوند کلر وي. موږ یو سایډبر ګریډ که په خپله ویب صفحه کې په خپل سیستم کې مای سیستم کې، او دې ته مو لږ ډیزاین ورکړه. دې ته په دې شکل باندې یو رنګ ورکړم، 2 سی البته 3 ای څو لږ بهتر راسي. او نو کله چې موږ دغه اکسټرنل سیسس اکسس کوو، دلته ورته لیکو چې د ټایټل نه لاندې لینک، او بیا دلته راځو ورته لیکو چې ریل دې موږ سره سټایل شیټ، او د دې په خوا کې لینک ورکوو ایچ ریپ سټایل. زما د سی اس اس فایل هم چې د سټایل 1 ډاټ سی اس اس، دا چې کومه کلوز کوم، کنټرول اس کوم. راځم اوس زه دغه پروګرام رن کوم چې ما سره هغه سایډبر په کوم شکل باندې ښکاره کیږي، او دغه رول په ایمای سیستم کې څه ده. که راسم ایچ ټي ایم ایل ته اسایډ په نوم موږ پروګرام سیو کړی و، که دا زه خلاص که خو سی اس اس کې څه مشکل ته راځم. ټایټل څخه لاندې موږ سټایل شیټ سټایل 1 ډاټ سی اس اس، کنټرول اس سی اس اس. ګورئ په دې شکل باندې سیو کړی مې موږ سره اسایډ یو سایډبر کریټ کوي. دا سایډ ټک په مطلب باندې موږ تاسو کولی شو په مای سیستم کې په ویب صفحه کې
یو سایډبر کریټ کو. هغه محتوا چې مرستندویه محتوا وي، البته اصلي محتوا سره تړاو لري خو اصلي موضوع نه وي. ګورئ دا موږ سره یو سایډبر ده، په دې کې موږ تاسو سره مختلف اپشنې دي. ډیشبورډ ته ځئ، اوس ما لینکونه نه دي ورکړي. امپلای برخې ته ځئ، ریپورټ برخې ته ځئ، میاشتنی، هفتهوار، کلنی راپور جنریټ کوي. دې په خوا کې سیټینګ خپل همغه د سیستم یا ویب صفحې سیټینګ ترسره کوي. نو په دې شکل کله چې غواړئ تاسو یو سایډبر کریټ کړئ په یو ایمایي سیستم کې، ویب صفحه کې، تاسو له اسایټک څخه په دې شکل باندې استفاده کولی شئ او خپل سیستم ته ښکلا او معیار وربښلی شئ.